خلق چه روٹے خوری نو بسم اللہ وی او یو تی چه گانی وی چرتا خیال محمد کو دی رکشا کنے دی بوتا لی وا مورے خیال محمد سیر سر ٹوڑی دے ٹوڑی از امون دی غریبانانو پرشکو کی نکی نی دا خو می دی ڈک شکور تاو کتل نو دارون باچا آغا گانا رات را یاد شوا نو سو کم ستان دیری نخری دی چای سر پراتا غواری تل کاری سر تنورے غواری او سلادو نو بغیر روٹے نخری بس بس زد نور خدمتون نشم پوری مال انگور راولا وا زیدا نہ کبر اور ما زان دے انگور ہم پخ پلا کوا ہا ایلی منیا تا دمرے جن کے جتا سر رکھ کی کینی سوگ زی سوک رازی ترو س پورتا یم کو خانہ کا تو با با سموری ز پا گڈ ریورانو کی نیما ازان تے شپاڑ شیشی لگولی او تے سی گوری دار چا خور موری ز پر دو خند من تن گورما دا انگور غم دے زان ل پخ پلا کا ٹھیک دا ٹھیک دا ز بازار انگور پخ پلا گورم آرشتہ گل خان کاکا نہ دی اگر سوال جواب کڑو چیز ما لور دی کالج تے بوزی او بیادی واپس راولی اخا بس اورشتہ ہاں تے پیسو خبر دے سر کڑی کنا آ او تو بیگم او سما سر خبر کڑی اگر چ چلدار اٹھے اپنا من بیا ورزما بچے ا گلے ترور سر می خبر ہو کا تا غی زوی بنن نہ پس رکشرا ولی او تا بکالج تے بوزی را بوزی ډیر خدای داجی داجی زه خو يم چې زه دا سبق نور پرې دم او ځان له خو غونتی کې نوکری وګورم ځکه چې ستاسو په پنشن باندې د کور خرچې ډېرې ګرانې دي و بچي او خیاران وي چې اول خو د ځان وخی او بیا خو د کار وخی ته به سبق وې خطا لیم بکې نو بیا به در ته نوکری ملاویږي کنه او بیا ستاسو ادم کول دي کنه ګوره کنداجی زواده نه کومه او جبیا زواده شما نو ستاسو خیال و سوک ساتي نرگس بچی دا حق لار دا لولو ته یو نه یو رز تا خپل پلار کور پیر خو دلوی خپل کور ته تلوی بچی زما خیال دی اغا رکشه را لا خیر راجی زور زما سب بچی دا خدای په امان دے خوی در ٹریپک دا سپئی تور عمر سپئی ساتھی ہے دے دیارو ترے کیوں نشی ماں نے ٹیپ کس کو لیکن مانگ نے ٹیپ سرے کسی اخلاج کر کا او نیم سو امزان لاغستے ہو دام خراپا دا یا خدایا نو کلک مالدار دی پیدا کرے وے نو سو تا سر دا سکا میں دے نو او کلا دی اکٹر پیدا کرے وے لیکن دا بدر منیر آتائی چل کے چھوات ایک ہی یاد آغا محمد حسین سواتے رانا جو کڑے وے یاری جانگیر پیدا کرے سہار نہ ہو بجے با شوٹنگ دا مازی گر دری بجے رات لگ او دا مازی گر با بلو رس سہار رات لگ دا کل کل ہو پکی دو روزی غیب ہو حکاری دا سے چھ دا مور دا غین گور ارمان میں پورا شو شو دا تین خیل گور بچر تے یار خدای خبر چې دا سوک تا دا چالو تا اے دا بغ بغ ولی ګوري نه جناب زه تاسو خو نه ګورم ما دی خو کتل هغه مخامخ د ګولی کاکا کور دی کنه د ګولی کاکا نو راځي
کالج ته بوزم نو ما خو خو قتل خا خا زره ګل خان کاکا لور یما نرګس خا خا تاسو جی اپ راځی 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 کین کین راځی خلک سورله مخ کی کنه او که شاته کینه نه نه غلط شما سورله رسو کینی زما کی کنه ډرایور مخ کی راځی راځی استرګي دي یار اے سني وي مدينه تاسو مشر دي ویلي ما خو کلمه ویلا زه چې سوړلې کې نو مورشکا ستړ کوم نو کلمه ویما خا خا زا هاي ستا یارانه کی تاوانی شو لکه کساب پلا رزم گوتش مارما ملنگی بچی جی موری خیر خودی تا ترس پوری نیو دیشه بی نموری آقا ارشته ها ما آقا کستون شمارن میچه دیرشکی سون کستون پاتی چه دا ور کمی دارشکا خو میخپلشی گوره بچی پا با خودی کیگا سهر برکش مباسی کنا او دیشا خدا موری های موری استاد سوه ما چې زوی د چا په مینه کې تباو برباد شو یا هغه ته وسنګه چې زتا سره مینه کوم زما سبا جرس کی ورته وې او زه د کیګه چې سار په وخت پاسې زالم آی زوالویم چه زتا سر مینه کم یا خو برا تا هاو کیو یا برا پسی سپ لیه رو بایسی بس خدایا پرده مساتی تو اس راق لی وزست داره نیمی گنته نا انتظار کم پا ما دیر کالج در تلو نا وقت کرو نجینا زخو نا وقت نیم راق لی وزخو پیشمنی مال راق لی ما پیشمنی مالی؟ آو کنه چیزه چی پیشمنی که را پاسی من دمانزن پاس نو دکیگم مرک او دشو ما از یعنی پتا سو مای نا وقت شی نو زخو پاق وقت راق لی ملتا راضی کن راضی راضی اب یو خبر واری جی ہاں سی چل دے آغا جی ما آغا آغا ہاں وایا سی چل دے جی ایسم نہ ایسم نہ تاسو کینی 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 جور چیز اظہار تشم ہمت میں بغاوت کرو داو آغا وقت چی پوی پر راز دا محبت نشو خطا اس لارشا خو بیا لک پٹیم رازا خجی خبر آوری بیا سدی آقا جی آم ما تاس رو خبر کول گفتل جی آقا جی ما ویلی چی آقا آقا اوفو آل تا دیرا پسیم آواز اکلو دل تا دیرا پسیم آواز اکلو آخر تا سویل غواره جی ایسم نه جی ایسم نه خیر دی بیا بشی زیاد بیا بگویم تاوزه تاوزه نمیشتا پا خیال که دبل چا تصویر زخو لیوانه کرم یارستا تصویر خوب ده او که خیال ده نپوهیگم زرک یار جوڑ شو زماستا تصویر دادا کل راسی ما خوچی پڑون بی نظر تولی ده نزلمی در بانده پیلی خو بس حمد راکی نو چی دمین از حال میدر تکره ام دا غال زمان ملنگیا چی زلمی پتا بیللی خود زڑا خبرمی پخلا نراتی ها خوزستا پڑونی تا پا دوارا لازی سلام کوم چه دا سر پریواتو او پا مای دا احسانو کوم خود دارا تاوی ملنگیا چیستا مور و ما قبولی کی او کنا ولی ولی نکبلی اغی خوستا پشان انگور دا خدای غوختا او بیا زما دا واده زمان زیاد تادی پا اغی دا کنه خورکه کنه کنه
دولت لالچ لیونی کړی دی سل ځل مې ورته وویل چې پردي سل کورونه به ران کړي نو خپل به یو کور آباد نه کړی شي خو زما خبره نه منې هغه هسه مې دوه والنه دی خیر دا راته وایه خورخه چې ته څنګه راغلې ګوره وروره تاسو ته خو پته ده چې زما زوی سلمی شو زه هغه له واده کول غواړم زالین ګور راوستل غواړم که تاسو ته څه اعتراض نه وي نو زه خپل زوی له ستاسو لور وخوره کوې چې خور مې ورته ویلي نو ورور ولای حق به پوره کومه کله یې چې مرضي راشه او زما لور ته د کوی دن نښه واچوه
مطلب دا چې نقد اور اشمارا اینه کې پیسے پیسے داسې وې زرخانه داسې وې ته ورو مانه پیسے غواړي گزر دی خې او کبه دی پیسے براکه ولې چې مال ستا د کوره تیار نه راځي او بیا دا شل سره وسپنا ز دې د پاره غزوم چې دې وصولی تاسو غونډه کې خلکو نه کوم پیسې راکیو کنه سچوتا نه نه زرخانه نه پیسې چې د سوله په کاری مانه والے یار هغه سړی چا چې په ما کوم پرې کړی دا دلته راولي هغه سړی به دلم راولم خو پیسې را شماره ولې چې ما خامې کې دواله دی او تا ته پته ده چې زما گزاره خیر در ٹنگ تک گور نہ نکے گی مورے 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 یا زمان مورسو شو
بس موری غلطی کو تباہ دی سارے پڑھ لے رہے نہ نو دے تو سر نو تو یار مان تا پوس کو بیکڑے میں بیا مت کرا اس پتہ خبر چا یا اللہ زما مور چ ہر چا کر تیری زما رشتہ مختولہ تو خدا پا کا تور خلق گنگیاں کھے جائے ہاں چڑو ہاں ور تو نکی غلط کی تم نو اما تو ہو رہا ہے تیرے کو چوکی داری کو سوس رازم ہاں بس بس ماتا پدروغو قسمو نمخرا بل مور دی پخپلے دے پلی جنے بختو لو لے گل اوس ما تاسی بہانے کے ما دی خودی وے نرگس کر تا تبانے کو ما نو خو ما خپل مور چا کر لے گلی دا او نتا تا دروغ ہے چی دا دروغ نری نو نور سری چی ستا مور تا لے رشتے بختو لے زی نو تا نے دمرے تا پوس نہ کئی چی تا لے کم جنے کھوڑا ما دا خو غم دے نرگس ہم دا خو غم دے ما دی خودی وے کمور ما تا وی جی تا لے کم جنے کو ما او نتا ز خبرم چا کم جنے بختو لے تری دا بس بس زستا پہ یو خبرم نے گن نہ کم تا دو کا بازے دروغ جنے زما خبر ہوا نرگس نہ تزما خبر ہوا اور کرا اوزار سے زما دی مور دلا سے اس کو دے خبر چلا چا کر تلی دا اس سو کو دارا تو خور کے چستا زوی کار سکے رور جانا تتا سن سپر دا زما زو خو سمودا ریڑم لگولی دا کال دوئے دا ٹاٹکی مزدوریم کڑے دا پینزش پگ میں اشتیے خرگاڑم چلو لی دی خو اس دا اللہ ڈیر فضل دی اس خو اگو بھائی کیا پودا ہے ما کوړه دا رات دوه غلطي وکړه خو که بیا دا پاره دي ما کوړه رات دوه غلطي وکړه خو خپه دل نه یې زړه ته موزه زما دا کوړه وزا نلا تا یو مل منا یو تور سری تخبل کو رو شڑلا تا خو نکل خریش پرزانے خریش نہ سمن تا می ددی کور زکا په بیزتای باندې وستا چې دا خیر مار خلق تا سما د برابرې نه دی نه دی سما د برابرې سما په دې کلی کې عزت ته شهرت ته دولت ته را سره سکه خو ماتا د دې کلی هر سړی په دواړه لاسه باندې سلام کوي سرخانه تا تک د دې کلی خلک په دوه لاسه سلام کوي نو ستا د ګندګیری د وجې خو یاد ساته چې ستا دا شان او شوکت د بنګلو هغه بار دی چې دا هغه پروردګار یو ترس دی خوړو نو بیا به لکه د بنګلو تس نس پروتی خلیشا خلیشا
چه پدی گنده خوله بانده ما تا پلارونه بی اوزه زماده کورا اوزه زماده کورا غرش ابدارا غرش در تبین تا کور زماده نیکو دا آغا دا مرگ نپس دا دی کور وارس نجور شی اوستا دا مرگ نپس و دا دی کور وارس سجوره گم ماما مجبورا پلارا ماما مجبورا وا حسینا چی دا مرگ نمخ کی دے پا مرائی بانی چارا را کاغم سپوشوی خودے پا مان سبرو کا دا جی سبرو کا کی دیشی زمک پا نصیب کی امدالی گلی پا دیکھو زمان سرچ چیو چھے چھے تک دیر او قسمت مونگ سردا بدولیو کو بچی مونگ سردا بدولیو کو موری تو خپا والی رشتی آغا تو زمان آغا رشتی غختور تریوی آغی در تسو گل بس چکی بم خیری بچی اوز با خپشی ستادا بینانا بغیر چی تنو خدایا پاکا موری خدای دی زمان زلو چایی خود ترا تو با اغی در تسو ویلی رشته در درکاو که خدایمو که خدای زمان سوال مطلب دا چی که انکاری در تو کسی ویلی سده تاویم بچی رشته پا نصیبونو کی گی یا پاکا پروردیگار اوز مور می پالگر شوی دا موری سپا سپا را تو بیر چل سو رشته درکاو که انکاری مو اغا خلکو در رشته را کولو نه انکارو که موری سوابی روجی نیسی او چی دا کور دا کارون نوزگار شی نو جانماد راوالی و نفلو نوی دوم را خجی نیمی درا کتری دا آو زوانی مرگا تا ما تا مخی ولی نوی دیو غراشا سوک تا غجینه او دا چا لور دا موری غال گلخان کاکان دا گلخان کاکان دا غلور دا ازا چیرشکا که سکول تا بوزم را بوزم تارا تا نو بیری ای دو روزو کی دی دوم را غلط کارو کو بس موری دا زستان پارا کو ما پا ما ایسی سخت تر نگو ری آو دا خود زستان پارا لیگه ما چیارا این کور دیراج دا کور کار بدر کئی موری کو ری باغ جینای مای دادیو کا اسی نسو بلسو کی دنو نگواری دیر خیم کور بای دلازو جی کو ری اوز خوبا دخپل زبیده پارا ام ننگوی کرزم یا اللہ تمی ملشی صبح جزار خانه جبار خانه دا هاغ مخبر ده چا چی پولس دستا پا سروانی مخبری کرده وا چی تا زما پا دیره که خواه دا هاغ مخبر ده چا چی زما پا سر مخبری کرده وا پا داسی سڑی با دا سپیڑی گزار نکه نبا که پی داسی سڑی پسی بدا تور بابا را لی او ٹس بطی اوباسی پلا دی واقلم دست پورتا کوا پلارا دزم و خون درنگا شا چی دست پورتا کم خو سباب جیل که زبرو دیم کنا بیارا کا دیخوا دا فرض بدی زبورا کم نن میو منالا
ومي منا لنن جو خيار ما غي گيريگي نا او چي كلام گيريگي نو دوانو پو نا كلاكا گيريگي قربان زار خانا خسنگا اغا داسي اغا داسي سنگ چي دي رات دا دوانا نيكان گير شو دا دي قتل دا مخي گوا زبق پلن زبا پادانا دي دا گواي ورکوم چي دا قتل ستا دي زوی کره دي دا سوه زار خانا دا سوه دا پادانت کی گواي ورکا پیسے کو بدر کو دیر پت دیو قدر خانا دیر پت دیو آتا پتا دا چی پت میں اکرل پتا در آتا خسوکم دادت نمش بوریم او پیسا می کم زوری دا بلا دی واخلم پیسی راش مارا چی سما یو ملک شیو پیلے زنو رو چو ملک صاحب سو ڈیرا میرا باری جتاؤ زما دا غریب سے تلاک دا بیا خبر ادا چتا غریبی اوزا امیر خدا اللہ پا نظر کے غریب امیر دوانا یو شیری میرا بانی ملک صاحب داستا سو خسری تھوپ دے خو دھر تو ملک صاحب چی تو سنگ راغلی زخ پل نواز بچی دا پارا ستا دا لور رشتہ غستو لراغلی ملک صاحب خپل زوین انسپکشن نواز دا پارا زما لور غستو لراغلی اے اسلم خانہ کتا تا منظور وینو ٹھیک دا ملک صاحب ٹھیک دا ما تا منظور ہے ملک صاحب ما تا منظور ہے دا ٹھیک دا اسلم خانہ ہاں رشتہ خستا سو غزوی کاروبار سکئی زما زوی خپل بارگین دے دا گاڑو کاروبار کئی کورنے رشتہ ہو کتا وہ بچے آڈیر شریف خلق دی لاری من گزارا دے دا دویخ پل بارگین دے دا گاڑو کاروبار کئی وہ دا جیہ دا گاڑو کاروبار نہ کئی حدیں سانانو تا جن کاروبار کئی خدا دا پتہ شتا اگے او قاتل دے گندگیر دے اسرت دے خو زما وہ دا جی دا داسی گندگی کورنے رشتہ زما خور خوبالا زما دا کوئی عزت جوڑے گی ختم پڑے بدماش ہے زور ادے کتو دکھ پڑے گندگی ہے زور اسم وقت تھا تو بگار شاہ استغفار شاہ آغا پروردگار تا پسجد شاہ چھ خدے دے گند گرین اخلاص کی گنستا بدا خور پا کور کی بڑے شی خدے اک شریف کورنین کور بجوڑا نشی آو غلش اپنارا غلش در تویم کفر تا میں مو باسا ممیو باسا کفر تا گنی داسی کفر بدر تویم داسی کفر بدر تویم چھ نبے خدے منی نبی رسول منی پوشوی پلارا پوشوی او کنا یا پروردگار تو خمدتی زبای خلاق کی خدا تا
تخم دې زویل امر کراولې خدا تخم دې زویل امر کراولې خدا رورا تا زما ته خبره جواب را نکو زستا د لور رشتا خپل زوی ملنګی له غواړم خورې رشته په قسمتونو باندې کی خلک داسې زمال دې لور قسمت ستا زوی ملنګی سره لیکل دا سکه ماته دا رشته منظوره
خان جی دا د ګل خان کاکا لور نرګس تا نرګس د ګل خان کاکا لور نرګس واکی چې کول تا کول هم دی ته دی خو را شو کول پکار دی چې که خفنی نو ځان دا به غواړم کنه غریشا ځان لنا مالا هم نن او پتی سات ټیک ته خان جی بس کور پورې ورزم او دا دی ګل خان کاکا کرے ورنم لار په می سیاد ساتي سین کور میں والا کتا چ کور بے پخس تکاری خلی شموشی ما دخل لول رشتا جے خلی زیل ور کڑی دا ام گل خان کاکا دلول رشتا دی دی خز زیل ور کڑی دا نو ور کڑی سی ما تک دا رشتا ویم گل خان کاکا تا نه قربان تا نظر خپل لور د خان جبر خان زوی خپر خان لورکا مزی بکه مزی اوه مال دولت بندر کی او سپٹی بندر پسیولی کی بکواس بکوا تا دا جیداد پلانچ کی خپل چپی نلش ماوڑے دے او لږ ته لږ پلانچ کی خپل لوستا غندګی خل نه ورکول شم کاکا په غیرت او پښتو کې سې دي شاکه غیرت او پښتو تا چې غریبی دي په خانه کې بدل شي خل شه په غیرت لعنت چې تاسو خانه باندې چې ماته ته په غیرت په پتل کې بلاوي ترې موزه زما د کورا سر ہو نو بیا ځان له دایره تعویذ وکپلاره تب د ګلی لور ستاین ګور ضرور جوړو مرشي جی قربان وای شو ګلی ته وای چې سبا به غفاره سیره په سر تا کور ته ضرور راځي ویم خدای ته وګوره رسول ته وګوره چې ما مور لګا هغه ظالم خو خپل په قبر کې دی اولا سے دان دروندے چی توبہ خدایا توبہ چی دا خبر دا تو بیا بزد آگو کورتا بخ پلے دم نن او پدی وقت خودرے گا بچیا دا ستازد دے نو بیا بدا گولی لور ستان آوے سچ وڑم سو دے بسے بتا نا زر خانے لے گم زر خانے بلا دے واخلم جبار خانہ پیسہ زما کمزوری دا او دا پیسے دا پارا زدہ دنیا ہر جائز ناجائز کار کولو تا تیار ہے کہا گا جنے پترا تا تو خایا او استاد زوی دا کول جن گوتا چو ولور تا زما کار آغا جنے دا برکلی گل خان کا کالور دا سنگ چیستا چکمل دے مات منظور دا بلا دے واخلم بڑا
خلق د زرخانه په نوم باندې پیژني دلته سره راغلي دلته د ستالور ته د غبار د کوژدن کوته اچولو د پاره راغلی یم بلا دې واخلم خو ما خپله لور دې ښځې زوی چپ چپ چې چونونه کې چون دې وکړو نو غوسه مې سر ته خېږي او چې غوسه مې سر ته وخېږي نو بیا به سر خولې بلا دې واخلم افشه زرخان پلاس کرا گلے زرخان پلاس کے حسن خا پیرے دا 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 خود خپل زان دا پارا خپل اول پکارو گل زمون پا قسمت کے چرتا دے نشتا دے کرنا دارتا سبی ملنگیا در اشتیا وی منرگس سبال زموستا وعده دے آغا سنگا ادا سی چی زمامور او ستا پلار سبانی نیتا زم دور دو وعده کی خوا ملنگیا آغا خلق آغا سارا آغا خلق سنبارول زما کار دے یا اللہ ترا ملیں گے سر تخیر کے تھوڑ تخیر کے یا اللہ زرخانی دشمن ستا پرور میں یو قرض پاتے دے او آغا قرض با تانا وسلوم تانا سا مطلب مطلب دا چا غلا ما بی عزتی کری وا او نن با زستا بی عزتی کو ہاں
ای تو ستاری تا پچو تو ستر کو مکتل نو در ستر کی ودر پکیا و باسو تاتا تاتا نو تا سر کولم ملنگیا آو ستاسو ډیر ډیر مهرباني چې زما عزت بچکو مجی دې کې د مهربانۍ څخه خبره تو سری زوج بچکول خود هر پختون ده پختون ولی نخره تاسو ورزی جی سلام علیکم آو آو ستام دیزوی سما پا مخ کی سما این گورتا تغفار ده نامی گتما واچولا بس که خورکه بس که نن ما تا پتو لگی دا چه سما دا سوی انسان نه تن سنیت بنام یا دور داخته دسوی نه دسوی گیرت بنوم یا کجل دی خوزالیما محکمه طلب دبارا ده غریبانان وینی بای اولی او نن نن ده دولت دبارا ده دی خواری غریبین گورتا ده بلچه ده کودن کودا واچولا کم از کم کم از کم تمر سوش کوا چه ستا پا گرگیم پیغلا خوردا بس که پلارا بس که کنی والله پا بله چه سیرم دی یو خبر آمی پا گلو و گلو بانی وارا مور لاغ زوی ندارا ولی چه زما خوردا با پخیل نستر گو گونی آغا بنده پیدا شلالا استاد خوری زد دی لاس با چولو زد ٹکیم لالا شیر نواز نن زما عزت تا لاس واچولو بس که برزانی بس که قسم میدی پا هاگ خودی چی دا شیر نواز ننش با پا کور نا پا کور باندی پا کور بیداغش با داجی بچه بچه دا اللہ دیر شکر دی داجی چنند دویز وی ملنگی زما عزت بچ کو شباسه شخورکه ستا پا وینا بانده او ستا پا غزوی بانده چاچی دا آغا سوی دا خور عزت بچ کو چاچی دا آغا چند غلی تا دا بل چا دا کودن گتا چولی و خورکه گتا چولی و تقدیرم پا اوچت نظر بانی نشکتی او تا تا دا غیزت تلاس باچو خوما دا قسم خوڑلی دی چی نننش پا بستا پا کور نا پا کور کی رازی پا کور کی دا خبره زکه پټه کړې وه ځکه چې ما سره ستا د سر غم و د خورم سر مورې د خورم سر خو زه خپل غیرت خپله پښتو خپله پېدل شوې چنغله بل ته نشم پرېښودی ګوره بچي هغوی ډېر زورور دي او موږ ډېر غریبان نه مورې غریب خدای کما خو بې غیرته نه یم د خیرت ټکې د پښتون نوم سره دا زر نه نیکره شوی
او تر ابده پوری بوی نرگس زما چنگل دا او ما تا بودی گی ملنگی بچی ستاد غیرت و پختو دی جنگ کی خدای مکا زب اولاد نشم مامور نا زما تا ایمان دے چی مرگ پنیتا دے آقا بیارا دا سی بی غیرت و دلاس مرشو نستاد زما پسر قسم دی موری چی ما خواه نکی یا خانجی وای وای خانجی ویم وای ویم چرک با پاپا دیران که نه پاپا لیت که گوری او ای کستا چنگلی تا زرخانی کتا نو آچولی کنه نو قسم پخده ما دی خوندر وی زبابا وی چه کلی با می سرد بچو نکنه کدان قربانی کنه او ای ستا چنگلی با می ستا نامی جوڑه کنه وی و بس که مرشی بس که خده و ده جوله تو گورا بس دو زمورا داستان برا بانده رو گرزه تا ده بیجنم چه تو سمر دور زنی بغیر لتا کمی خواہ کڑے بل حلق ہوئی
ګرځې ګم لکه مان چې صورت می الله جان جان مسلمانای کې بم شکوي جان جان مسلمانای کې بم شکوي روٹے میں مٹو کی زور
پخپل را میدان تشا داسې پدی کوخمال کم داسې چې ټول شپه به ډډې په ډډې اوړې هم داس پیر کی بکې چې وای ابی وای ابی وای ابی مړ شو ما پر سړی پوزه تورا کړې دا وای چې زه لوهارې ما سوچ وکړه هسې نه چې زه در میدان ته شم او زما لومړی ټونګې سره لکه د بګیلی چرګ په منډه شي او میدان پرېږدي نران چرې میدان نه پرېږدي او د نسیم کاکا خبره چې ته چرته هغه چرګه خو نه یې چې نه اګی اچی او نه بانګ وی نخکتا زسا آغا ککونه نیم چه ستا پا چه برانا وار پار خطاشی او ما تاو گورا چه زور نلره کنا نو اسی بریت متاواوا بلا دی واخلم را تا قیده گی چه اجل دی را غلی دی زکا خوب پا کدوڑو بانده سره اجل پا نیتره روکه او جل ده چه را غله تا زه او ده تا واو مخ که بده را تخپلا تا پتاو خه اصی نه چه سبا بیاستا ده مر وجود کلی پا کلی و کسا پا کسا گرزو چه دا مره ده چه ده دا مره ده چه ده نبیا وارا ما طول دنیا د زرخانی په نوم باندې پیژنې بس کا بس کا استاد زمانہ تو شو اورم بدر سارا تل تفصل راغلے خفاریا ولی چن غلے پسے خلی شپی غلطا دفتانا
ستا عظمت تا پا دوار لاس سلامی کاکا جی چه تا دخپل و زمان دی زد دپارا پر سان قربان کا ملنگی بچی تا سوش بچی تا سوشو ستا کورا پا دی دو نمخ کی برباد شو بچی بس موری بس چاچه زما کور دا پاتې دونه مخکې روان کړی قسم مې دې په روح چې زما باغی باندې دا دنیا تنگ کړم دا دنیا وسلوکا ترورې وسلوکا خدای به هر څه ټکی سنگ وسلوکا بچي زما خو دنیا روان شوا انګور مې مړ شوا کې یو سوې نو غم پجل کی بندی مار شو نو امید کے غم خورے نو امیدی کفر دے آغا پروردگار بستا مدد ضرور کئی باقی زماتا سرا دا لوز او دا مدد خور کئے چیز بستا دزوی زمانت دبارا ضرور من نواب خور کئے ضرور من نتر نواب آشنا زه خود مهری آقا غزیم چه نمی سوگ ده سوری لانده که ناستیشی او نخپل زنده نور بچ کولیشو تو گوره کن آیار مور می پشتا اولاد که بی اولادشو و ملنگ آیارا نجا چه هی سوگ نوی ناقا اللہ ملک بود ملنگا تا صاحب دفتر تا گوخته زما خیال لی ملنگا سوال لی قبول شو استا زمانت لی سوگ را لی یقین میں ناراضی آشنا چھ زما زمانت لب سوکرا غلی جکی کم ستا زمانت اوشو رشتیا رشتیا زما زمانت اوشو مبارک آشنا مبارک آشنا مبارک آشنا خیر دیوی رکے خیر دیوی تا رشتیا بینو یار اچھا چی سوک نہیں نا غی اللہ مالکی لارم دانا رکے اسلام علیکم دا سوے دا جی دا سوے مون تا دشمن ملنگی زمانت شو آو بچی آو تا ملنگی زمانت شو آو بیا تا سی سڑیو کو چی منگ و تا دو سویلی نشو آخر سوک دیگا چا چی زمان تا دشمن ملنگی زمانت کو آقا زمانت دزر خان پلار رو کو دزر خانی پلار جی اس پر زور نہ نا سیاست نہ کر تو گورا اس طرح پہ ملنگی سے کمی لو بے کم اس پہ ملنگی بزر خانی وجنم بزر خانی مردن زار مردن قربان شکر دی خدایا چې زما بچی خپل کور ته راغو بچی ته کینا کینا تارامو کا زه د شکرانې دوه رکعت نفل نه کوم
پتہ وری نوکری دم کول واغ چاسرا اغه چاسرا چتے پخبل دا قربانے گڈو نکڑے رور جانا زبستا سودای سان ټول عمر کې مهر نکم چتا سو سما د سوي ضمانتو کو خور کای مال ته خور ویلی او روړه په خویند باندې سانو نه نکي او به ملګری سره تاسو نه دی زمام ته بچو نه کم نه او اوس ته خیر خور کای زستا زوی ملنګینا خپل زوم جوړول وړه سما سوي استاسو زم خرور استاسو غزوی زرخان و خورکه زرخان پوشا او زه پوشا بس صرف تاسو هاو که خورکه ما تا ایسه تراد نشته رورا گوره چه انکارو نکی بچه ما دا غیب لار سر جبه کرده دا مورې زه دا واده نشم کولی اخر ولې بچی ګوره مورې زه دا نه غواړم چې سبا له ورته پیغله انګور په کور کې کونډه ناست یم الله دې نه کړي خدای تعالی دې زما عمر هم تاله درکړي داسې خبرې مه کوه بچی مورې انکار ونه کړي بچی انکار ونه کړي ستا په سر د واده سیره لیدل زما ارمان دی ستا دې زما په سر قسمي انکار ونه کړي بچی انکار ونه کړي ٹھیک تھا موری ٹھیک تھا جبار خانہ ستاسو دا کسانو دا مرگ میں اوریدل تاسور لارم ما سی دوا در تو کم زرخانہ من تے دوا مکوا بس من سری عمر است تو کم سم مطلب دار زرخانہ کہ من سری سودا ہو کا پوشم غفارا خبر کوا یو دشمن وجل دی نو می خایا خبر وعدہ دے غدر تہ پنہ کھول زما کار دی اوشوا بلا دے واخلم اوشوا نصیب نشی مر وجود بدے مارغانو کارغانو تا چوم دس کوا او دے گا زرخانا چپ دل تازو لکے
ځکه چې نن دا واده ستا خور سره دی او د دم مرګ سره به ستا خور کونډه شي. او غلی شه پلاره، غلی شه. درته وایم تا ته ما مکتوب میلی وو چې زما خور به د یو خیر مال ږیره نه ورکې. او تا بیا هم زما خور ورکړه. ورته زما خور آخر ولی ولی ختم کر بچے ختم